ओके, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। राजू इंटरेस्टिंग लेक्चर था। थियर लेक्चर के मुंग दिस पीसी तलाड़ो और रिसाइकल बिन मु कंप्लीट खत्म को कदा चीज़े द स्क्रीन पर सर वो दरेगा मौर राय चिकले को कम दगा मेन्यू मात्रा जी और दी मेन्यू तो वही पॉप अप मेन्यू चीज़ है। पॉप अप मेन्यू, पॉप अप मेन्यू नोस बाद ये पॉप अप मेन्यू के मुंग खबर ही क्यों सही था। राय चिकले को की तास्ता पॉप अप मेन्यू राशि गुरा पति के लुमड़े ऑप्शन पावर दे द ऑप्शन इधर सख्त रिल मुंग बल्लांग इधर करना शुरू को सही तो सो पावर तरह से युद्ध तो बसना से तक रशी भी आस्ते लुमड़े इच मुंग कराशु पर्सनलाइज था गुरा जब पर्सनलाइज माने के कम दलतम बिस्यार डिजिट ऑप्शन है दिन मुंग आग ऑप्शन हुआ है चिस्ता सो सारा वस आया आ रहा आस्ते सासु सभी मुताबिक सही ना लुमड़े कार दा दे गुलाबा चिमुक कवेशु रीजना यो एक्स खपल स्क्रीन माने वो लगा चिशे वो करूं एक्स खपल स्क्रीन माने تاسو څو طریقې کومه تاسو زکه به شم چې وایم چې اکس په سکرین ولګوي اسانه او لنډه طریقې ده دا وایم چې تاسو کوم ځای کې اکس لرئ کنه هر ځای کې چې اکس لرئ په هغه بر راي چې کله وکړئ او دلته لیکلي سیټ اس ډیسټاپ بیک گراوند همدا اکس مت د ډیسټاپ د بیک گراوند په شکل باندې پریک دوا تاسو ته براش صحیح ده یا لارشا خپل اکسونه ته لارشا صحیح ده هر ځای کې تاسو اکسونه یې هغه ته ورش کله چې خپل اکسونو ته ورغلی نه هلته به ورشي او رایټ هر اکس د خوښېدو رایټ کلیک به پرې وکړي څه به ووایي سیټ آز ډیسټاپ بیک گراوند د اکس به ستا په ډیسټاپ باندې په بیک گراوند کې وال پیپر به شي څه به شي نو که تاسو څوک وایي چې وال پیپر چینجوي شي تو ورته وایي یس کوم ځای کې تاسو اکس په اکس باندې کلیک وکړه او رایټ کلیک وکړه سیټ آز ډیسټاپ بیک گراوند دا کار له همدې ځای هم کوي شي رایټ کلیک وکړه او پرسونلایز تراش دی دی کې څه وای دی ګوردا اکسونه دي چې ما ورسته کی دلته چې ګوردا اکس دا اکس چې ته چې ریسنتلی کوم اکس په وال پیپر باندې ولګې هغه دلته راځي ګوردا اکس راځي کنه اوس دې اکسونه کې کوم اکس خوږي فور ایگزامپل دا اکس تا خو شو چې کلیک دی په وکو دی دی کې به وګوري ګور چینج شو کنه چې چینج شو هغه پرې دا اوس ګور ډیسټاپ بیک گراوند چینج شوی دی صحیح ده کنه دا کوم ځای نه رائټ کلیک به وکړو پرسونلایز ته راشي دي نه رائټ کلیک پرسونلایز نو ګور صاحب دې ځکه کې اکسونه دا اکسونه د کوم ځای نه شو دا اورورا ته چې کوم اکسونه لګي هغه باید په لړ ته راځي کته غواړي یو اکس د دې ځای نه صاف کې نو بیا به براوز ته راځي شته معنا دې کې هغه اکس نشته هغه اکس ما سره بل ځای کې پروت دی نو بیا به براوز باندې کلیک چې په براوز دې کلیک وکړ تاسو ستاسو ډرایو نه راکړو کوم ډرایو کې دې اکس ته سره ای ډرایو کې په ای ډرایو کې کوم فولډر کې دې فولډر کې په دې فولډر کې کوم ځای کې دې دلته په دې کې کوم ځای کې دې دا دې کوروس باندې ذکر اچښ چې را جکشو ګورل ته ولا کېدو چې ولا کېدو اکس چینج شې دې سره ډیسټاپ بیک گراوند یعنی وال پیپر اکس چینج ہے صحیح دا مشکل خو بنی پرسونلائز تا براجی لاند طریقے دا چا تر رائٹ کلک کو کہ سٹ اس ڈسٹرب دیز نمبر سے براوز تا سی وزی صحیح شو تا موز دا کو اس دل تو گورا اول خبر دا دا چت پ بیک گراؤنڈ چ شے پر دی آیا ت پ بیک گراؤنڈ مانی یو اکس پر دی دا خو آسان دا گورا لاند دیم نمبر اپشن تا چراغ لے ویم نا زپ بیک گراؤنڈ باندې سولیڈ کلر پر دم چشی سولیڈ کلر سمنا یو جامد رنگ یو رنگ پر دم سور شین زیر کوچانو باندې تک سور رنگ پر دم صحیح نه نو دیز نه تک سور رنگ انتخاب کا اوس لار شتا په بیک گراؤنڈ باندې با تک سور رنگ وی ولی ما ورته ز پکچر نه پر دم ز کلر پر دم صحیح شو پیتر رائټ کلیک وکا پرسونلایز تراشا ویم بل رنگ دی خوخیږي دې کې انتخاب کا یو رنگ ستا خوخیږي خو دې ځکه نشته څنګه چل دی نشته کسٹم کلر ته راشي او دې ځنه خپل ځان ته اک د څو کې د سر راشه ویم دا غاسي ګورنوم لامندر دان کلر راځي شو فکر دشتا پرسونلایز تر ازي خدا به کمز نه کې دې ځنه باور پکچر اخوکه ښه پکچر به اخوا کې سولټ کلر به واخلي بیا بدل تراشي دې ځکه دې کم رنگ خوخي کې واخل نه دې خوخي کې دل تراشه او ګوره مور باندې کې کوکا ها دې ځکه اوس نو یو بل سيزي مرا کړو صاحب دا څه معنا لري ها اوس به مزه پی کم پیم کم کنه ها ګوري خبر دا دې نه خو کلر تا واخستو کنه د دې نه کاستم کلر نه لري دلته خپل خوخه او رنگ جوړې کنه جوړې کا خو دې مور ته چکلې کو کې دلته ار جی بی در کوي او به ویلیو دا څه معنا لري دې باندې پی کم ار جی بی
गोरा मुख सरा ची सब कलर लिखा रहा कंप्यूटर्स के दाल द्रिव रंग गुन्ना जोड़ दी रेड ग्रीन ब्लू द्रिव रंग दी जिसे कहते हैं आर जी बी और हर कलर ची लगा ना हर कलर दा वैल्यू आखली द सिपर नवाखला तर 255 वैल्यू आखली उस गोरा समाना चीज उर्दू एम ची रेड सिपर का ग्रीन एम सिपर का और ब्लूम सिपर का दिना मसरा कमरा जो जी चे द्री वाला सिपर की स्पिन वाले एम सिपर की शिन वाले एम सिपर की और ब्लू वाले स्पिन सिपर की दिना बतक तो रंग जो दा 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 वे ता सुपर तराव के जना सुजिन इज दा कई कचेर ता जिम असे पा गा अहमियत पे कम खा कचेर ता रेड एम 255 शियो ग्रीन एम 255 शियो तो द्री वाला 255 बे दैट स्पिन रंग सही था दा बने प्रैक्टिस को करना दा दिस ना जुड़ेगी तो कंप्यूटर के टूल रंगों ना ग्रे कलर ना जुड़ेगी जैसे कहता आरजीबी हुए आरजीबी से बना रेड ग्रीन ब्लू राइट लिखो का पर्सनलाइज तराश कस्टम कलर तराश पर दिए रंगों की बिना कोई खपल रंग जोड़ो चेक करो मां खपल रंग जोड़े दल तराश आरजीबी इंतखाब का दल तो गोरे 255 अल तो गोरा बड़ा रंग के 255 आओ ब्लू हम दीजी की दा कलर उगरा खा दा कलर स्टाद पार जोड़ी दुन के देखा डने का तक स्पिन भी ग्राम शो पर्सनलाइज तराशा कस्टम कलर तराशा मोर तराशा हाँ उते मोर सुरवाल एमसी पर का आर जीबी देखा ना ग्रीन वाल एमसी पर का गोर रंग तक गोरा रखा दा दा तरफ जमुन द पार रंग जोड़ी दा जमुन द क्वाखे रंग दे अब दा बलहम सिपर का सरकम रंग शो डन RGB مزدگو اوکے پرسنلائز کرا زو او خا آفرین نو سولیڈ پکچر سمانا اکس راخلم سولیڈ کل سمانا یو رنگ راخلم دیکھی دیکھ منا خوخیگی نا دیکھی منا خوخیگی رازم دیزی نا یو رنگ خوخو نا دیز نیم نا خوخیگی مور که خپل کلر جوڑو چه کهو ما خپل کلر جوڑ کر دیزن RGB نا مشکل چتا؟ نا خا سولیڈ کلر کی خبر ختم شو پکچر کی دا خبر پاتے دا بیت برزم پکچر تا چیش نسم کورا پکچر تا زم کرے چیز پکچر ول لگاوم کنا پکچر ول لگاو پکر مشتا د دی پکچر خواو شا دا کلرونه چ دی کنا د چشری بلک بلک دی ولی دا دا ولی زبے تو سویما زنه وخت کی دا اکس چ دی کنا دی اکس جګوالی دا ہائٹ وای او دا سی پلن وای دی ویت وای द एक्स हाइट ऑफ विथ द सीवी जिसका डिस्टर्ब सारा न जुड़ी बेखंड की उस वजह तो वो खाएं गोरा राइट लिख कौन पर्सनलाइज तरह से देखिए सो शक्ल दी जो उठा अवल नंबर एक्स गोरा या साता चिकन तो सोलिड कलर वाखली दीजिए क्या अगर ऑप्शन था वो ना जब टू द डिस्टर्ब बैकग्राउंड चीजें का ना टू लिया और कम रंग वाले का ना हो चिकन तो एक्स इंतिखाब की नुस्ता एक्स खुद डिस्टर्ब द रेजोल्यूशन सर न बराबर ही का ना उसे न बराबर ही गिलता उसका ऑप्शन दर कितने मन पेश हुए फिट चूज अ पेट दिस न पेश हुए ना नॉवल पेश हुए यार मैं जिस सोलेट का दरवाज़ा खोले बेड ऑप्शन नहीं सही है बहुत कुछ सही शुरू करना उस गलत मतलब सर दा जोड़ा उस तवाह है करना उस जोड़ी का ना उस तस्खाम पूरा पेट दा अक्स चि सुमरा हेड हाइट ऑफ विद लेरे मगा से प्रे दवा चंगुन की नो रंगुन वकारवा सही दा उस राजम पेट अखवाकुम और तो एम पेल पेल समाना रो रा दा अक्स चि सुमरा दे वी गजावा दसे वो गजावा और टू स्क्रीन पे रा डक का दा पूरा अक्स बेखवान दे की जिक दस्त माने मी कोरा अक्स म टू लगे रा अक्स रा निजदी को और चि सुमरा वा मगा ने बराबर को कोरा अक्स आ गजा सो वाला मा पकी नजदा पिकर मुश्ता ते ते पिकर शता पर्सनलाइज्ड रा जम जते म पेल समाना द एक्स माने टूल दग स्क्रीन डाटा स्क्रीन डाटा नो उस दी की द एक्स रेजोल्यूशन दी खरे द पाए पुना वस्तल शबे दे पिकर दिसता नो रा निजदी को जल दिस एक्स प कमजोर मोबाइल वस्तल शबे कना खोल नकी कना अगा बे दिस कशका अगा बे खिबे खोन दे की खा नो पर्सनलाइज्ड रा जम मेम यार पेल में दे पकार पेट खु माने पे की कना पेट माना बराबर है का बराबर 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 एक बराबर शको स्ट्रेच समाना स्ट्रेच दामाना वो गजावा बरा पेल पेल दामाना वो करा जे टूल लगा स्क्रीन पे डक्का स्ट्रेच उस गजाई दाई बीखी भी अपन दके तो गोरा अक समान से दादा से स्ट्रेच को नो दा वाज गोरा जे तनो एम जिदा दाई दिस यो गजाओ के देशी ब्लॉक्स दिस यो गजाई स्क्रीन तो बराबर है नो सही ना
زه ته نه استرچ کوم نه بيخي به خوندو ټایل کا ټایل ته اوس ګورا ټایل داسې کیږي ټایل کې ځنه وخت چې ټایل کو دې کې اوس داسې کو دا اکس کا په ټایل کې آر اکس سره ډیفرنٹ ډیفرنٹ را شکل راځي ټایل به داسې شو زه ورته نه یار ټایل مې خوند نه شو سنټر کې دا اکس راوړا ګورا اوسې سنټر کې راوړا ته کړتشتا خو خه کارت پر دا دې کې ګورې یم دلته څنګه ښکار ارتم ما راسي زه ته نه یار سپین کا دا اکس مسې ملټیپل خور کرا تا اوس دا اکس سپین صحیح پته نه کیږي یو بل اکس راوخلم چې کمزور هغه سره شي څنګه مخه خره چې دا تاسو ته اپشن ډیفرنس یار دا ټول دا ایپون اکس نه دی د کې لیک د سړي تاثیر نه راځي کمزورې هغه مله ما چرته اکس نه راستي زی لکشن پیدا کم دا در پیدا اکس راځي کم صحیح دا ګور دا اوس ټایل کم چې دا ډیفرنس وایي راوړي کنه او سپین کم دام دا صاحب هم لگتا اکس لگ خدے زب یو بل اکس پیدا کم سنگ مخو خدا چې دا شان په دې پرې شي ساده موبایل باندې شي استه کاش کې درک ساده ای را لینا سپین ټایل ګور سپین کې درته وایم سپین کې څه کار کیږي نه پوهیږم دا اوس ولې کیږي زب اوس د سیو اکس پیدا کم چې دا سپین شي سپین کې دا څه کار کیږي دا اکس نه برابرې کنه دا اکس یو ځل راولي بیم راولي بیم راولي درې څلور ځلې کله مو کتلې چې راوستې دي زبې اوس پیدا کړم درته لا تراغ ودا ریکارډ کورا فکر مشتا د سې وکس مې را پیدا کو چې لګي ریزولوشن کم وي تاسو مې ودا او هایټ برابر وي نو ټایل مې کو دا اکس نه راته سې یو دوا درې څلور پنځه شپږ شپږ اکس را پیو سکرین باندې راوستل نو دې کې به تاسو کار کوئ چې کله مو اکس انتخاب کو دا دا څه اوس مهمه نه ده تاسو دا ټول زده کړئ چې پل څه مانا دا څه مانا ته وګوره چې کوم یو کې اکس صحیح راځي اکس کې کوم یو کې فټ راځي مغه ساده لپاره کافی دی فکر مشته اوس ګوره یو بل سیسټم تاسو پام وکړئ کدا زه ټایل کم آی درې ټایل نه لاندې نور کوم اپشن شته نه شته ورې ټول سکرین په دوه ونیو نو ټول سکرین او کزه راشم او دا پټ کما پل ها پل مې کو پلم ډکینو پټ به کم چې مې پټ کو وز دا دومره صحیح ونی ولا دا دې خواصه تور را کنه وس ګور چې مې پټ کو وسې رنگونه مرا کړ څو بو دا رنگونه سره پار را کړ رنگونه دا نور بیک گراوند چې دې پټ خو دسه شو چې ګور دې زنه والا تر دې ګور دا عکس دی وس دا خو ما پټ کو نو دا اخوا دې خواصه په کم رنگ باندې و پوخه ما دلته تور انتخاب دې زکه داسې دا داسې کا وس دلته موږ پته لګی کنه دلته موږ دا خو دا خواصه کم رنگونه باندې و پوخه ګورا په بلو زورته به مغه څه کلر به جوړه وشي دي زینه ها مغه څه مغه څه ده خو د دې کلر او دغه کلر ته مس فرق شته ګورا بیا یې وایم کله چې تاسو سولید کلر وای ټول بیک گراوند ته یو رقم رنگ ورکول کیږي نو غاړ ماړي رنگ نه کله چې تاسو اکس انتخاب کړئ فکر نشته اکس چې انتخاب کړئ دلته بیا اپشن دي نو چې اپشن دي دي کې دا پټ داسې اپشن دي چې اکس برابرې چې برابرې کو نو خو شای تشاپاتی کې نو وای چې هغه د غزیان چې موږ خپل ځان ترنګ جوړو کاستم کلر نه موږ سی اورنګ جوړول شو چې هغه څو رنگ ولې د قسمه قسمه لکه په سکرین باندې سمو تخکارا شو رنگ ای او کوي شو بالکل رنگ رنگ جوړو خو صحیح ار رقم رنگ جوړوي شي ځنه صحیح ده نو تر دې پر خبره کلی اره اوس سولید کلر مو شو پکچر مو شو و سلاید شو جوړو چې سلاید شو سلاید شو تاسو به کتلې اکثر وخت تاسو د زی فلمونه فلمونه اچوي کنه نو که خیر مو کړه دې صاحبانو هغه د ډیسټاپ اکس چینجیږي هر یو څو ثانیه پس سپیکر نشته ابه خلک دا ولې در پار کوي چې خلک سولاړي کنه هغه یو پنه مچاله شو غوري ولا دا نه راغره دا نه راته واچو تاسو مو غواړئ چې خپل اکسونه نه تاسو وکي سلاید شو غونډه جوړ کړئ چې هر پنه ثانیه پس تا اکس چینج شي او اکسونه دې لاړ شي راشي دې ته وایي سلاید شو دا به څنګه کوي ته سلاید شو باندې ټکو کوي صحیح ده وس سلاید شو په یو اکس نه کیږي کنه دا خو په ملټیپل اکس کیږي ته به یو فولډر کې خپل اکسونه واچي او را بشه هغه فولډر په دیز نه وخه پر ځمبل زب براوز تراش ای ته براش براوز مونږ خو پیږي کنه چې زه ته زه اخې ما زه ورته خپل اکسونه وخه د کتابونو اکسونه شي ما کتابونو سره دا ورته وخه انتخاب شو چې کله دیز کې ګور انتخاب شو تاسو فولډر ته نمبر کړی ماي پکچر چې کله دیز کې ته براوز تراړ او فولډر ته وته خو دیز کې را لې ماي پکچر ته پیښه چې کار و پولډر راځي شو زه ورته سوایم دی پولډر کې ما سره سل اکس دي څو سل دا چینج جواب شي کا چینج خو ورته ګره چینج پکچر ایوري یعنی هر اکس سونه وخت پس چینج جواب دا ډېر ډېر وخت نه دی زه به رقم کم یو منټ نه نه کمی زه ورته وایم
چی یو منټ یو د دقیقو وروسته عکس چینج وا او کوم ځای نه عکسونه دي بوکس د بوکس کې چې بوکس فولډر دې کوم عکسونه دي وسانه چینج وا صحیح شو دې بری خبر دا براوز تر راغلم دې نه براوز ته خپل فولډر ورته وخای براؤز تب راشی فار ایگزامپل ماسر ڈی ڈرائیو کے دے کم ذہ کے دے ابھی می کے دے بس دے تب باندھ بوجھ ہم دے کے دے تب انتخاب کی چوز دس پورٹ صحیح شو اس دے سے کیا سو نور آپشن نہیں پتی خو پوئی گئے نور اما گانو اما گا اکس گون دے چھے پیٹ کوای رو جانا اکس بٹور اکس نبا دغ دوانا مصوائن تا دے لان دے اب دلان مانے پوئی گئے دا بول ختم کو اکسونه پټ راواله او خو شاید اسې رنگ راواله ځکه یو اکسونه ده کنه دیش تبلیغ اکس دی خو دا شپل او الاو سلایډ شو ویل اون بیټری دا زمانہ شپل ته وایم شپل داسې اپشن دی شپل تاسو په یی کتی مو کې لکړی نه ها کتی نه کوس تا کتی کې لکړی ها لیدلی دی کتی چې کله خلک کوي کنه کله چې یو گیم ختم شي او بل گیم کوي ا کتی سي ګډ وړي کنه ګډ وړي ونه چې شپ شپل دا معنی چې یو بل کیو منډي ګډ وړي کی داسې ته شپل وایي وشپل آن ندی چکل شفل آ نی نو بده سکار کے اول اکس رکھ لی بدویم رکھ لی بدریم رکھ لی بسلور چ شفل آن کی ضرورت ہے یو دیز نہ رکھ لا یو دی مز نہ رکھ لا یو داش نہ غارے نہ رکھ لا یو چرگان چ نہ رکھ لا یو دی پر داس نہ رکھ لا صحیح دا دیت شفل وے صحیح دا تا دویم اپشن چ آن نی الاو سلائیڈ شو وین اون بیٹری چ دا اپشن تا نی لگا ولے کنا او اس بدا کار نہ کہ اکسن بند چینج دا خبر یاد ساتھ دا سمانا گورا صاحبہ ویڈیو میں سٹ کری گورا صاحبہ دا سلائیڈ شو تھا چیک سنو چینجی گرا چینجی گی دا دا چارج وے کنا دا چارج بیخ گندی کی چارج وے کا نزور تا سوائے ما دلتا دا چک چنی لگے دلے زور تو ایم صاحبہ سلائیڈ شو گورا وس چنے کنا دا سلائیڈ شو بدا باکس نو چینجی خان دا واکس دا پم دسی خوش زکل راشم لا دے بل اپشن ولا گم بیا چینجی گی دا اپشن دا سمانا دا زور تو ایم صاحبہ کلا چے سر چارجر وصل وی بیا اکسنا چینج وا خو چې کله خبره په بیټری کمپیوټر ته پتلې کې زموږ په بیټری روانه ما او په چارجر روانه ما زه کزه بده سيزه کې مرو جانا چې ما سب چارجر نه او کمپیوټر په خپل بیټری باندې روانه ته بدل کې خرچه بکې دا غلط کار دی زور تم چې کله په چارجر ای اړه وا خو چې په چارجر نه بے ماڑو خو چې دا اپشن الاو کې ګوره بره لیکلې دي سب الاو سلایډ شو وین اون بیټری پاور پروا نه کوي په بیټری ما کپ چارجر مخوان کوم استا سه استا کې کنه ګور نه چینج کیږي اکس ها اوس بدا سه کار زو کرم چې دا آن کم چې آن د کو ټول سیټینګ ختم شو سیټینګ کې څه شو ګور کې امدا دې کنه یو د قور سه بدا اکس چینج کیږي ها چینج کیږي به ها ګور څه مې وکړه دې لاندې به تر ازو دل تم ویل چې پکچر بدلوي کوي شي سلایډ شو دا سلایډ سولید کلر او سلایډ شو بیا مو په سلایډ شو کې ټول چې دې کې بدل بس ته پولډر وخای چا ګډي رکسو نه سونه دقیقه وروسته دی اکس چینج شیدا به ورته وخای او شپل منا گډ وټ منز نه اخر نش نه غره نه فردوس نه چرګان شو هم دا الله سلایډ شو وینم بیټری په بیټری دین کار کار کوي او په په چارج په چارجر وسه دا کار دی کوي او په بیټری دین دا کار کوي چارج کم وي او نه چارج پرو وي صحیح شو اکس چینج خپل چینج شو مخکې چینج دو نه نه ګور کته زو ټول سیټینګ وکي خو یو چیپ ونه لګوي تاسو سره خو به هر وخت تاسو باندې کې چاته غواړي دا وخای او تاسو کمپیوټر سره دغه نه دی وسل چارجر نه دی وسل نو په کار نه کوي نو اخیری اپشن مور بیا ودا به مشکل خو نه کړی دې پوری په شوي دا و پرسونلایز ګور پرسونلایز کې نورم بلاشه درسته کوم مخکې نظم کله چې چارجر وسلی بیا غیت ان کوجه ضرورت غیت ان کوجه ضرورت نشته په چارجر به کار کوي په بیټری باندې کوي خو کو اچک آن کی بیا په چارجر کار کوي په بیټری باندې کار کوي په دونه کار کوي اوس ګوره ها کزدل ته پرسو دا اوس چې تا پلی کړه دا اوس پچې دا اوس په بیټری باندې کار کوي په چارجر کار کوي ځکه اپشن مې آن کړه آن کړه دا اپشن ګوره اوس په بیټری اوس چې شي ګوره په بیټری باندې کنه ګوره اوس دا اکس چینج سو اوس په بیټری باندې دا کمپیوټر په چارج خو خسي چارج خسي وایي کنه ما ته الله کو ما ته د چارج بیخ هغه دا چې اپشن نه علاوه کوي کنه تا نه اجازه غواړي چې بچې هم چارج دی وایي خو خره خبره زه ته هم چارج دی مور خو چې اکسونو چینج کیږي را چینج کیږي صحیح ده کنه ای دوسه خبره صحیح ده کنه ای دوسه صحیح ده اوس دلته په پرسونلایز کې نورم ډیر اپشن شته خو هغه باندې اوس نو کار نه کوي ولی خبره بیا تاسو ډیر سختي ګوره کلرز دی دلته لاک سکرین دی تیمز دی دلته سټینګونه دی دا
دا نه پریدو وایم خو داسې وخت کې وایو چې تاسو هغه ځای ته عیار شئ تاسو داسې عیار نه یاستئ څنګه مو خوښ دوسې سوید سید اوس راځو ډسپلی سیټنګ ته راځو چې شي ډسپلی سیټنګ دی ته وایي ګلابی تا تاسو ته اکس کار کوي د ډسپلی سیټنګ په دې کې چینجز کوي نو ډسپلی سیټنګ ته چې کله راشم اول د دې ځای نه چې دی که نه دا رڼا کمیږي او شاید ستاسو کمپیوټر کې دا کار ونه شي ځکه کله چې ستاسو کمپیوټر کې بیټری رڼا نه شي زیاتېدلو کمېدله پیښه چې ستاسو کمپیوټر ته آټو ډرایور نه دی شوی شی ورته نه دی شوی دا چې آټو ډرایور څه کار کوي هغه بیروسته به پیغام خبرې وکړو نو دا دې سره رڼا کمیږي او دا کار تاسو په شارټ کټ سره هم کوی شي عکس هم چینج شي فکر نشته اف این توکمه ونیسئ ګوره تاسو دلته وګورئ که نه دا اف ایرو کې دی که نه غشی بره غشی ساده پښتو کې بیت دا لاندې غشی دی دا د بره غشی کار کوي دا د لاندې غشی کار کوي ګورئ تاسو په دې کیبورډ کې یو توکمه دی ته وایي اف این خلک وایي دا اف این توکمه څه کار کوي تاسو وګورئ د اف این توکمې چې نوم دی د نورو توکمو غوندې نه دی د باندې بلو رنګ دی ابي رنګ دی او د زړې توکمو شاته وګورئ ابي رنګ کې نښه ورکړې ده فکر وشته ګوره بره غشي باندې رڼا زیاته ورکړې ده لاندې غشي باندې رڼا کمه ورکړې خو په سره کم کې په بلو کده کې اوس دا څه وایي بره غشي وها بره به خلک ځي لاندې غشي وه لاندې به راځي خو که کله د دې اف این سره دا ونیسي رڼا زیاتېږي او چې لاندې ونیسي رڼا کمېږي ولې ځکه اف این هم بلو دی دلته تاسو ته بلو کلر دا ډېر زیات ښه کوي دلته هم شته شیان ښه ګوره که چېرته زه اف این د دې توکي اف تري سره ونیسم دې کې لاؤډ سپیکر ورکړې دې سره غږ تیزېږي او د بل سره کمېږي صحیح شوه په دې تاسو ځان پوهېږي نو دا اف این توکمې سره دا کار کېږي نو اف این بره غشی او لاندې غشی مشکل خو به نه وي نو بهتر ډسپلی سیټنګ ته راځو دې ځینې رڼا کمېږي او زیاتېږي لایټ نایټ لایټ ګوره دا اوس ښه صحیح دی دا رڼا ښه تیزه ده ما تیزه کړه که خفل تیزه کړې که نه اوس راته صحیح دی خو چې شپه شي دا رڼا په ما باندې ډېره بد لګېږي نو ته غواړې دا کار وکړې نو بیا به راشي ډسپلی سیټنګ ته او چې کله د نایټ لایټ آف دی که نه چې دې آن کړو دا څه وایي نایټ لایټ آف انټل 12 ام دا څه دلته لکه راشه وینډوز ای سروس ما څه شری 15 ام دی که نه 15 ام نو پی ام د غرمې نه پس پی ام راځي که نه پی ام راځي نو دا به داسې کار کوي تاسو به دې ته سیټنګ هم برابر شي ګوره نایټ لایټ سیټنګ ته منځ ته ورشي اون خدای څه شو ګوره دلته څه وایي سکرینز امیټ بلو لایټ ویچ کن کیپ یو اپ ایټ نایټ نایټ لایټ ډسپلی وارمر کلر ټو هیلپ یو سلیپ کله چې دغه دی که نه د شپې کار آئی نو دا د رنګ لږ تت کوي د موبایل کې تاسو ډارک موډ کاروئ که نه چې دغه رڼا دا هم دغسې موډ دی نو تاسو ورته بیا دلته ټیم هم خودی شي ښه دا ټیم ورته تاسو خپله خودی شي لکه دلته اوس ماته وایي که نه چې ماته دلته لیکلي دي نایټ لایټ آف انټل 12 ام نایټ لایټ تا آن کو خو دا به تر 12 بجو د ام پورې مونږ بند ساتو چې 12 بجو ام نه خبره واورېدله وایي بیا به مونږ لکه یو پی ایم شو کنه نو بیا به موږ څه کار کړ دا به چل نه وځه ټیم ته تاسو خپل خو دې شي شي کوي شي وزره دا خایمه دې څه او په کوم ټیم کې بدل شي دې څه تاسو کوي شي ګوره کلر ټیمپریچر دې تر څه زی کلر تیزيږي دې تر څه زی کمی کلر رو رو را کمیږي ها سکیجول نایټ څو ټیم سکیجول کومه کنه نو ګوره اډا خو اټومیټیک دا خپل دې زوړ نه هر زنه خپل ساتونه خایم ته خپل ساتونه خو دې شي کنه فور ایگزامپل پی ایم کې دشي فور ایگزامپل پی ایم کې شپږ بجو نه اخوا دغه کېږي نور که نه دغه کېږي زه ودم شپږ پی ایم نه واله سټارټ وکړه تر څو پورې فور ایگزامپل سار پورې که نه سیون ایم پورې یا شپږ ایم پورې ګوره ټیم ورته خپله برابر کړو سمې کو خپله مې برابر کړو اوس ګوره ټیم ما ته بدل خی ځکه ما په خپل ترتیب برابر کو نو تاسو کوي شي دلته سیټینګ کوي مشیل خو بني لاندې څه وایي سکیل ان لی اوټ چینج د سایز آف د ټیکسټ ایپس ان اودر آیټم د ایکس د ټیکسټ ته وګورئ ماته صحیح ښکاري درمیان دی که نه دلته دلته داسې راشي دا څه ته وایي کمې وشي یو سل 15 فیصده ریکمینډډ دی ګوره زه سل فیصده کوم څونه کوچنی شو خیال شته دلته دلته راشي دېسې کوم د اپلیکیشن کوچنی شو خو زه ورته یم نه یار ته څه وکړه یو سل 15 صحیح دی برابر دا ښه صحیح دی یو نیم سل او یو سل 15 بیا دا بیخي ماته
زه سیدا ها تر دې پوری خو کارو شو نه زموږ ریکارډینګ چیرته وتښتو وینډوز دی ریکارډ مو سٹارټ کړی یا نه سٹارټ